بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم تاسو برو جوړ اور خوشاله وي اور ژوند په مزوق په دوستانو په خبر بخشو پل کې سړی خپل خزه د بے فائدې لاسه خودکشي کړه. د خزه ورسره سره بے وفای کړي او اس ظلم ورسره کړي. دوستانو دې برې کې اوسه ټول اهم معلومات دی ویډیو کې شریکام اور کتا سره ټول معلومات باندې ځان خبرول غواړي. مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پرې وي اور ځکه مونږ ملګری مونږ په چینل باندې نوي دي هغه دې مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي ټلې نشان دی وي تاکي مونږ راتلون کې معلوماتي ویډیو هغه ته په اسانۍ سره ملاوي شي. دوستانو د واقعې د پی خبر بخشو پل دا چې یو سړی چې دبئی کې ژوند کولو مسافر او کور ته راغلو خزه نه ټایم غوښتلو هغه ټایم چې خزه ورته ویر نه کړو خزه ته مروره لاړله. سړی ورپسې جرګې ولیکلې خزه چې ورته واپس را نغله دغه سړی خودکشي وکړه. دوستانو دومره زیاته مینه په دې هغه دور کې چې نفرتونو نه ډک دور ده دې وخت کې یو کس سره دومره مینه کوي اور هغه نه خزه ځي اور هغې نه بعد مونږ مشران چې دي هغوی هم بیا دومره زیات ښه دي اور دومره زیات پوهه دي چې هغوی ورته هغه ښځه نه راپرېږدي. ولې چې دا خوند ورته نن پورې ګزار نه دی ورکړی، کنځلې ورته نه ده کړي، هسې نه ده کړی، صرف دغې نه ټایم غوښتلو چې زه خو مسافر یم راغلی یم تا دپاره بار ملک کې ټایم تیرام که نه ما به دلته مزدوري کوله اور ته ما نه مروره ځې ما خو دنه ټایم غوښتی دی ما خو ته څه نه دي ویلي. هغې باندې دا بیا ورپسې جرګې وکړي خپله لاړ شي کله چې کله ورپسې ښځه رانه شي دغه ته ښځه دومره ګرانه وه دغه نوټ ولیکلو چې زه خپلې ښځې د لاسه هغې د بې وفایي د لاسه هغې ما سره مینه نه کوله دې خبرې د لاسه زه خودکشي کوم. نو ظالم په حرام مرګ باندې سله مړ کې دی دویم واده به دې کړی وي چې دغې ښځې ته پته لګېدلې وه چې خاوند قدر څه وي خو دغه څه وکړو دغه یو حرام کار وکړو چې کوم اسلام کې د ته دویم واده اجازات خو دسه شته دویمه ښځه به درته ملاوي. خو نن سبا د دور کې مینه کول ها تا دپاره ډېره زیاته مشکله ده چې مینه وکړي نو هغې نتیجې نتایج چې دي هغه ها ښه نه رسي چې نفرت وکړي نو هغې نتایج ها ښه نه رسي. نو سړی ځان ایکولایز کول نه شي بیلنس کول نه شي انسان آر یو ټایم کې یو داسې سټیټ آف مایند کې وي څنګه چې دا وکړو نو هېڅ چاته دا اندازه نه لګېدله هېڅ چا دا تمه نه کوله چې یو کس صرف ښځې په دې خبرې باندې به خودکشي کړي. نو د اوسه دا خودکشي څه ضرورت وده تا دوستانو دې باره کې تاسو سره دا کومنټ سیکشن کې خپل رائے اظهار ضرور وکړي. وسلام.